کمیشن اغستل سنگ دی چې ډاکټر یو کس ته وایي چې ما لگا کراوله زه به ته ډېرې پیسې علم او تاله به کمیشن در کوم داسې جایز دي بالکل ناروا او ناجایز دي کمیشن اغستل جایز دي او کمیشن داسې چې د هغې د وجې یو سړی ریټ سی واقعی نو بیا ناروا دي ښه کمیشن باندې کمیشن په داسې انداز کې اغستل چې ریټ پسې وا کیږي گاک ته ناروا دي ناجایز دي کہ یو سړی یو ساروی چرګوټی وغیرہ ذبح کوي او دی په قصبان بسم الله پوری زندگی خوړل جایز دي بالکل ناروا دي الله جل شانو قرآن کې فرمایي چې بکم سیز بسم الله ونه ویلی شي هغه مخری ولا تاکلوا مما لم یذکر اسم الله علیه کم سیز باندې چې الله جل شانو نوم په قصبان پریښودی شي هغه مخری الله جل شانو کہ یې رشوه خیر انسان نقصان پکې نشته په یو معامله کې چې گواهان نه وي نو مجرم له به سزا نه ورکړی کیږي مطلب صرف د گواهانو په وجه باندې سزا ورکړی کیږي به او داسې نشته نه یو ګوره سزا چې کوم فیصله چې قاضي کوي که نه د هغې دوه صورت وي مجرم به یا په خپله باندې اقرار کړي چې او ما دا کړي او یا به گواهان پیش کړي گواہان دی بھی پیش کرو بیا خو کہ غواڑی او کنه سزا بہت ملاوی او کدا س دلائل موجود مطلب دار نن سبا کو ویڈیو موجود وا سڑے وته ویڈیو خی جدا گورا چا خو لیدل نه خو ویڈیو لیدل دا گورا دا تنه دا چا چوت کڑی دی نا غو بیا خام خ اقرار کی جواب ما دا سکڑی نہ کہ اقرار او کو نو بیا بل د خلاف فیصله کی گیا او دویم یا کہ گواہان موجود نو صرف گواہان نه دی بلکہ ایت قضا بالاقرار او قضا بالشاهدين ادو گواهانو یا قضا بالشهادت په شهادت او په گواهی باندې فیصله او په اقرار باندې فیصله نو په خپل اقرار کو نبی اسلام په زمانه کې داس خلکو چې په خپل ځان گواهی ورکړه یا رسول الله مونږ نه دا غلطی شوې ده دا چې داسې کړی نبی علیہ الصلوۃ والسلام اغه له سزا ورکړی ده صحابه کرام ته وی چې تاسو یو باسه او رجم کې په کانو یو ولې ته اقرار او قضا بالاقرار دی ته یو قضا بالشهادتی یو قضا بالاقراری دا دوار سرودونه کا یو سړی هغه لس ورځې اعتکاف کو په روژه کې اخیری لس ورځې او د هغې په منځ کې هغه بیمار شو او یو ورځ د هغه اعتکاف ګډوډ شو دا هغه د بیمارۍ د وجې نه خو بیا یې هغه سیس سر ته ورسو نو صرف یو ورځ اعتکاف قضا کړی دی نو بلکہ اللہ بداغی قضا سنگ روڑی بلکہ اللہ بسر پاغ اخری روزو کی یو رس قضا رو گرزی پورے اتکا پن قضا نرا گرزی بس یو رس اتکا ما قضا شوی 24 گھنٹے باغی لور کی اعتکاف کے بکین دغ را گرزول واجب دی بیا ا مسنون اعتکاف چتا پریخ یو رس کنا دغ یو وی ورز بیا واپس را گرزول واجب دی دا بخا مخا کے شعیب مولانا وا سکل را گرزی زکا خالد ڈاکٹر سے وفات شو تیرا واغ پ اعتکاف کیو نو سو ورځې د هغه نه بیا آخره پورې هغه قضا شوی وي که د ماسپخین په سنتو کې یو سړی سورت فاتحه ووایي یو سورت ته پاتې شي نو دی به سجده سهو کوي که نه نه دا سورت فاتحه ویلې د قراءت شوی دی قراءت فرض دی شپږو فرایضو کې چې کم دن نه په مانځه کې دي هغې کې یو قراءت هم دی که نه تکبیر تحریمه قیام قراءت رکو سجده او آخری قعده نو بده قراءت هم دن سورت فاتحه چې دوی د قراءت شو د سورت دا سورت فاتحه ویل دا واجب دی او دې سره دا سورت ملاول دا سنت دی او سنت چې پاتې شي مونځ نه خرابیږي مونځ کیږي فقص نه که پاتې شو ده نه مونځ کیږي ښه که سورت فاتحه دې چرته پرېښودا او سورت دی وي نو واجب پاتې شي نو بیا به سجده سهو کې او قراءت فرض نو سورت فاتحه غوتا ویل مطلق قراءت خوشه وي صرف سنت پاتې شو چې هغه سورت ملاول دا غي سر خصوصا په دې سورت فاتحه او سورت په مسله کې یو سورت تنه پاتې شو مونږ دینه کیږي او سورت تنه پاتې شو مونږ دینه کیږي زه وایم دا قراءت ته نه بس تا سورت فاتحه او ایستا قراءت شو جی یو مولي صاحب تاسو کوي چې مونږ په ګرمۍ کې په برانډه کې جمع کوو نو امام صاحب په دروازه کې ادرې دی شي که نه شي ادرې دی ځکه چې سپونه هغه کم دي ګوره داسې یاد ساتئ دی وایي چې په دروازه کې ادرې شي برنډه او د حال په منځ کې دروازه ای که نه هغه دروازه کې ځینې امامان ادرېږي نو بالکل ادرې دی شي بعضې خلکو په دې باندې رد کړی یاره په محراب کې ادرېدل خو مکروه دي
دا زمون بعضی احناف علماء کرام فرمائی چې دا مکروه دی په معراب کې دنه ودریدل. امام شامی رحمت اللہ علیہ څه فرمائی چې انما نصبت لذلک دا ان المحاریب انما نصبت لذلک دا محرابونه چې جوړ شوي دا خو دغه لپاره جوړ شوي چې امام به پکې ودری. هغه وخت کې د امام ودریدل په داسې ځای کې مکروه دی چې د قوم با ټول خلق اغي ته پته نه لګي چې امام په رکوع کې دی که په سجده کې دی په کم حالت کې دی. چې کله د امام حالت هغه په خلکو باندې پټ شي نو داسې کول مکروه دی. لکه داسې معراب چې هغې کې دن نه دی داسې ودرېږي چې خلکو ته بار پته نه لګي نو مونځ بیا مکروه دی. معراب کې ودرېدل مکروه دی. او که داسې نه لکه مونږ چې څنګه ودرېوو نو کم مقتدیان هغې له چې لیدل پکار دي ما لره نو هغه خو ما سې ویني که زه معراب کې دن نه ودرېږم که بار خو یو شان مې خلک کینی که نه داسې نه ده او کم چې مې نه ویني هغه مې هسې هم نه ویني. بعضې خلک کم چې په امام پسې شاته ولاړي که هغې باندې د امام حالت هغه پټېدو چې پته ورته نه لګي چې امام په کم حال کې بیا دغه حالت مکروه دی. او که داسې نه وو بعضې خلکو ته پته لګېدی چې امام بس په دې حالت کې دی لکه شاته خلک بس ولاړو هغې ته پته لګېده بس دا کافي ده صحیح ده نو هغه بالکل په دروازه کې ودرېدی شي که په برنډه کې مونځ کوو مونځ کوي او په برنډه کې مونځ هم کولی شي دروازه کې ودرېږي صحیح ده. او امام مسلمانانو د برنډې نه لږ بار ودروي خیر دی چې دا هغه هم انسان دی ګرمي کېږي ګرمي کېږي ښه امام انساني زندیق په شریعت کې څه ته وایي او صحیح تعریف د زندیق څه دی ګوره ښځه سم وایي زندیق څه ته وایي زندیق ته شریعت په مختلف تعریفونه علماء کرامو کړي یو تعریف یې دا کړي یو سړی مسلمان نه وي او ځان ته مسلمان وایي یو سړی مسلمان نه وي او ځان ته مسلمان وایي دا صحیح نه نه منافق نه منافق خو دې ته وایي که نه چې هغه وایي چې زه مسلمان یم زه یم مسلمان خو ایمان نه راوړي ومن الناس من یقول آمنا بالله وبالیوم الآخر وما هم بمؤمنین دې ته منافق وایي. او زندیق بل سړی دی زندیق دې ته وایي چې مسلمان ام نه او دعوه د مسلمانۍ کې چې زه یم مسلمان لکه قادیانان قادیانان ځان ته مسلمانان وایي چې مونږ خصی مسلمانان یو مسلمانان خو دینه کنه دې ته زندیق وایي. یوه بل یو تعریف علماء کرامو کړی هغه دا کم سړی چې دا دعوه کوي چې زه مسلمان یم په قرآن او په حدیث مې ایمان دی خو ده ځان له یو مذهب جوړ کړی او په هغې باندې چلیږي چې کمې زړه غواړي هغه کوي چې کمې زړه نه غواړي لکه زموږ د پښتنو په شان صحیح ده چې بس چې زما خوښه یي که نه بس زه بیا منم چې نه مې خوښه خپل کار به دا خپل جرګو سیستم ته لږ وګورئ که نه د جرګو سیستم څنګه دی زمونږ که ستا خلاف یي که نه خو نه یې منې او که ستا په حق کې وي دا مولا پوهېږي نه مولا پوهېږي دې ته زندقیت وایي ښه یا دا زندی او بل یو تعریف چا کړی دی چې زند یو کتاب دی زند یو کتاب تیر شوی یو قانون تیر شوی دا هغې چې کم منون کې دي زی نون دال زند نو هغې ته زنادقه وایي زند کتاب منون کې هغې ته زنادقه وایي ښه زندیقان ورته وایي مختلف تعریفونه ډېر شی دي لسته تعریفونه دي بس دا ساده ساده چې وایي کم وو هغه مې تاسو ته وي که یو زنانه هغه په اعتکاف کې او د خوراک ته پخول و سره څوک نه وي نو هغه د کمرې نه بار اوتی شي که نه نه د کمرې نه بار نه شي اوتی ځان له دې په کمره کې پخلی کوي که نه. په سفر کې که مونږ چرته یو نو په جمع باندې چې مونځ کوو نو پوره به یې کوو که نیمګړی به یې کوو نو که به مقیم امام پسې ولاړ وي بیا به یې پوره کړې د هغه ځای په امام پسې ولاړ وي بیا به پوره کړې او که چېرته خپل کسانو ټوله او هغه جومات هم داسې و چې د لارې جومات و او امام مؤذن مقرر نه و نو ته پکې بیا خپله جمع وکړه او دوه رکعته فرض وکړه بس او خپل ګاډی او درسره بیا سنت هم ورسره وکړه خبره. په بعضې اډو کې او په ایرپورټونو کې د تشو امتیاز دپاره د ولاړې سیسټم وي هغې استعمالول جایز دي که نه ګره یاد ساتئ نبی کریم صلی الله علیه وسلم منع فرمایلی په ولاړه باندې د بولو کولو نه نبی علیه السلام منع فرمایلی خو که چېرته داسې قسمه مجبورۍ راشي نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خپله باندې داسې کړي حضرت حذیفه ابن یمان رضی الله تعالی عنہ روایت ته بخاری شریف کې روایت چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه یو ځل داسې چل کړی وو چې انه اتا سبات قوم
د یو قوم ډیرانو هغې ته راغې نبی علیہ السلام. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فبال قائما په ولاړه باندې تش امتیاز وکړ. نبی کریم صلی اللہ، بخاری شریف کی روایت ہے، تازو باندې مساجی بولے کی جدال آسنگا چل خدا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دسی ولی کڑو دیر دیر جوابو ندی، ہمیشہ دا عدت نا نبی علیہ السلام منا فرمائی لیچے عدت پنا جوڑے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چی دا سی کڑو، محدثین حضرات وی دا نبی علیہ السلام پا ملاکی او پا کنڈو کے سد درد راغلے ہو، نو دا اغی علاج خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یدی علاج دا دے یو سوزل چی انسان په ولاړه باندې امتیاز یو کی دغه درد دملا او د خپو خکیږي بالکل، او ډاکټران هم دغه شان وایي. صحیح ده. دویمه وجه دا ده چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام منع فرمایلی چې په ولاړه باندې به امتیاز نه کې، د عادت یاد کړی دی. س عادت نور دا نبی علیہ السلام چې یو پیرد به داسې کړی دی د لپاره چې امت ته پته ولګي چې دا جایز هم دي. څه دي؟ جایز هم دي، فرض نه دي چې خامخا په ناست امتیاز کې، جواز د لپاره چې خلکو ته پته ولګي دا جایز هم دي، خو عادت جوړولې ناروا دي. او درېمه وجه هم ده، هغه وجه دا ده چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم داسې چې کړو دی څه د عذر په وجه باندې کړو. ګورې نه، په حدیث شریف کې راځي، دا خبر محدثینو نه ذکر کړی، ښه دا زه چې اوس کم ذکر کوم. صحیح ده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم که حدیث کې وګورې، هغې کې لفظ راځي چې نبی علیہ السلام ډیران ته راغې. چېرته راغې؟ ډیران ته. نو ډیران لاندې چونکې ګندۍ، نو د ناستې ځای پکې نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام په ولاړه امتیاز وکړ. نور کپڑے گند کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نہ چرتا داسی دا مجبور حالتی یا تاسو اڑے تا یا ایئرپورٹوں نے کی نہ بالکل انسان پولاڑ باندې متیاز کولے چې بدی کی اس نقصان نشتا. صحیح ده. بل سچتا